نبي صلى الله عليه وسلم خالص صحابي راغه ولي رسول الله من حق الناس بحسن صحابتي په موروبلار کې جن نیکی کول غواړم چې د مور سره نیکیو مو کوم د پلار سره مو کما نو زماد نیکی حقدار ډیر څوک دی په موروبلار کې نبي صلى الله عليه وسلم تو فرمایل ال امم کا ست مور ډیر د نیکی حقدار ده دا ډیر سخت استا سره تیری کړي دې مور د دومره سختي تیری کړې دي چې نه حلس میاشتې په ګړډ باندې ګرځولې تو خو یو کیلو وزن راواله او ټول ورځ یې و ګرځوي چې تا ته پته ولې او د دې سره بسملیم د دې سره بکېنی پاسي هر سبه اوس رکھے د کور د خدمتونو مشر او کتیو کیلو وزن و ګرځوي چې تا ته پته ولې دې مور ته ګر نه حلس مېشتې په ګړډ ګرځولې او دا یې واځ ګرځول ندی چې د غيبدن ته څومره تکلیف وي په دغه وخت او بيجکل پېدا کیه دېن د پیدایش څومره سخته نبی صلى الله عليه وسلم فرمایي وې د ماشوم د پیدایش دومره سخته ده چې کوم زنانه په دې دوران کې وفات شونې ده شهید ده ګوره الله بده شهید مرتبه دې زنانه لور کوي او بيجکل پېدا شوي نو د میتیان یې پاکول او د تربيت کول او د معمولي تګلب او نټول شپه د تغریب یي خناسته او شپګري به د تکولي او به رور په خبرو روانولې او د لاس نیونی ولې روانې کړي قدمونه دی واغستل او ځدنه د لوئس لړډور شو او د غټي غټي خبرې کې نبی صلی الله علیه و سلم متو فرمایل ال امک استا موره بلار کې استاده نه کوي حقدار ډیرغه مور د ګوري بیاوت وی و د الله پیغمبره ثم من بیا به بی حقدار دی نبی السلام مت بیاو فرمایل ول امک بدر يمزل بیاو فرمایل ول امک مور په روایت کې سلور زل راغلی او په پنجم ځلوته نبی صلی الله علیه و سلم فرمایل چې ثم ابوک بیا استبلار ثم اباک دا غی نه پښته بلار دی د حقدار د استاده نه کوي خو دې دا مطلب نه ده چې اوس یو زوی دی هغه صرف د مور خیال ساتي او بلار غریبي پری خایې غورکه مور د بدن تکلیف بردا عشقې کنه نپلار زهنی تور سمر پریشان غریب اغه د بچی په باره کېم پریشانای اغه د بچی د مور په باره کېم پریشانای د غی د صحت په باره کېم پریشانای او ټوله زندگی د مرګ پورې د غریب په دماغ کې د سوچ تاویږي زماده خزه به خجون څنګه تیر کی زماده بچی به خود سهولت زندگی څنګه تیر کی پلار غریب کو ځانم اغم ځنور تني ولاي سخت ته ځان نیولې او به زمونږ د پښتنو غریبان او جوان تاسو په دې وړګي د بطو ته ورشي چې پدته ولې چې د پلانر سومه سخت به دې بطۍ کې تیرې دا خخت تیاری پسانچکی او به به د غور کې دی او خطرناکوري او د پلانر لګې دې د خپلې بيبي غمرغسته د خپل بچو غمرغسته ده نو نبی صلی الله علیه و سلم دلته د مور او بلار او د حقونو یو تقابلي جايزه وړاندې کړي دا چې د مور حق ډېر زیات با دی د پلار په نسبت باندې خو ځنګ خپل مور څخه ډېری کړي د بچي سره د دقیق شانو سره پلار هم څخه ډېری کړي په یو حدیث کې راځي نبی صلى الله عليه وسلم فرمایل ول البا ول الابو پلار په مور او پلار کې چې پلار ده نو اوستو ابواب الجنه دا د جنت بین جنې دروازه د ګوري دا, دا دروازه باندې ماته کېږي جنت ته به محروم شي نو إسلام ولا دمور مقام ورك يا صحابي رأي نبی صلى الله عليه وسلم ده للنبي جهاد سجihad لازمها نبيه صلى الله عليه وسلم متوفر بالمقصد الله شهادة وجنة تركي صلى الله عليه وسلم تو مايل والدمور ده جوان دي والإذهب فإن الجنة تحت أقدامها لارج استاد الدمور لَانْدِ لند الجنة ده دمور خدمة توكج تال الله جنت دا. دا بل و صحابه راغلی د الله پیغمبر ز jihad لازم نبی رسول الله احی والدا کا مور بلر د ژوند دی ویلاو ول اذهب فيهما فجاهد لاړشا او د مور بلر خدمت توګه د لوی jihad دی الله بده jihad د اجر در کی اسلام کول د مور مقام ورک جنتی داږي خپل روړو پیغمبر وایي ک جنه حاصل ول غاړي نو د مور خدمت وکا د الله نبي صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو یریز الرب فی رضا الوالدین کہ اللہ خوشاله اول غاڑن مورو بلار خوشالک او کہ اللہ خفک اول غاڑن مورو بلار خفک یعنی اللہ خفغان د مورو بلار بخفغان کده او د اللہ خوشالی د مورو بلار بخوشالهولو کده محمد ابراہیم محمدی